سلامونه ملګرو زم دي دار یوسفزی او نن تاسو سره بیا د صحت په حواله د ویډیو سره حاضر یم. ما یو ویډیو جوړ کړی و د تندر یا د لایټنینګ په حواله او ملګرو ته مې تاسو سره بس په سی پی آر باندې خبرې وکم. سی پی آر چې کارډیو پلمونری ریسسټیشن ورته وایي، په دې باندې مونږ د یو تن ژوند بچ کولی شو چې کله د هغه د زړه حرکت ناڅاپه ودرېږي، هغه که د لایټنینګ یا د تندر د وجه نه، هغه که د عامې بجلۍ د وجه نه، هغه که د اکسیډنټ د وجه نه، هغه که د هارټ اټیک یا د بل څه د وجه نه، او مونږ پوه شو چې یاره د هغه زړه رفتار په دې وخت کې ودرېدلی دی، نو هغه ته د سی پی آر ضرورت وي. سی پی آر چې کله مونږ یو مریض لکوو، نو اول خو که داسې ځای چې لکه تاسو پوهیږئ چې یاره دلته حادثه شوي د ټرافیک حادثه یا سیلاب یا اور لګېدلی یا د تندر را لوېدو خطرې، نو تاسو خو به اول کوشش دا کوئ چې ځان به محفوظ ساتئ. چې کله تاسو په دې خبره پوه شوئ چې نور څه دغه نشته، نو هغه مریض ته یا هغې کس ته به تاسو آواز وکړئ چې دی تاسو له ریسپانس درکوي که نه درکوي. که فرض کا بې هوشئ، خواله به ورشئ او هغه به د ټول نه مخکې که دی په هر پوزیشن کې پروت وي، دی به تاسو نیغ کوي، په ملا به یې سملوئ. کله چې دی تاسو په ملا سملوئ، دغه شان دی لاسونه خپې بوله نیغې کوي. د هغې نه پس ضروري خبره دا ده چې تا د هغه ځنه چوته کوي، دغه شان چې سر نیغ شي او چې د ساه نالۍ آزاده شي. د سی پی آر دلته درې بنیادي مقصدونه دي. یو دا چې لکه سرکولیشن، دغه چې وینه چې کمه ده هغه مونږ زړه ته او مزغو ته بحال کړو. دویم بیا د هغه ایر وی کولول، د هغه د سا نالۍ چې کمه ده هغه آزاده کړو. او دریم بیا د هغه د سا واخلي یا د هغه سره د سا په اخیستو کې مدد وکړو. دا درې د دې مین بنیادي مقصدونه دي د سی پی آر چې مونږ کوو. د هغې نه پس چې تاسو کله مریض خواله ورشئ، نو هغه یو نیغ سملا بیا به ورته بله خبره دا ده چې لکه دا مریض په داسې پوست ځای باندې په میټرس یا په بل سمه، هغه به د هغې نه راکوز کوي. د دې دپاره ضروري ده چې دا مریض په مټاکه ځمکه تاسو سملوئ، نیغه ځمکه او مټاکه ځمکه. د هغې وجه دا ده چې کله تاسو کمپریشن ورکوئ یا زور ورکوئ، نو پکار ده چې د هغه سینه زور اخلي، په ځای د دې چې هغه زور ټول میټرس ته یا بل پوست شي ته ځي او سینه زور نه اخلي. نو دا خبره پکې به هم ډیره ضروري ده او دا به یاده ساتئ. د هغې نه پس چې کله تاسو مریض خواله ورشئ، نو په دې زنګونانو به کښېنئ. دا لاسونه چې کوم دي، ستاسو چې کوم ډامیننټ هینډ دی یا په کوم چې تاسو زور زیات دی په کوم لاس کې، نو هغه به مخکې کوي. دا سینې دا هډوکی چې کوم ځای ختمیږي، دې ته زیف سټرنم وایي دلته. د دې نه لږ بره دا منګول دغه شانتې به دا کېدی، د هغه په لاس، د هغه په سینه باندې دا خپل لاس به کېدی. بیا به دویم لاس راواخلئ او دا ګوتې چې دي په دې کې به دا لاک کوي. دا ګوتې به دغه شان ته بندې کوي، دا لاس به ستاسو په دې پوزیشن کې شي، دواړه څنګلې به نیغې کوي دغه شان ته. او چې ستاسو د وجود زور چې کوم دی، هغه د شولډر او د وجود زور د هغه په دې سینه باندې ده، او دا به ځان ته نږدې کوي. لکه دغه نږدې به ونیسي او په زنګونانو به تاسو ناسي، دغه شان ته هغه به کمپریشن بول ورکوي. څنګه چې ما وویل، لکه په دغه ځای کې په یو منټ کې مونږ د سلو نه والا د یو سل او شلو پورې هغه له کمپریشن ورکولی شو. دا به ورکوئ او دومره زور به ورکوئ چې دغه سینه د یو کمپریشن سره تقریبا دوه انچه ښکته ځي. ښه، دلته اوس بله خبره دا ده چې مخکې به مونږ د هر دیر شو کمپریشن نه پس دیو به ویچې لکه سا ورکول ضروري دي. هر په خوله به مول سا ورکاو. نو هغه مریضان چې لکه کم کسان چې بے هوشی او هغه لته سا ورکوئ، نو کوشش دا کوئ چې پاکه کپړه هغه په خوله واچوئ او اوږد سا به ورکوئ دیرش کمپریشن نه پس. ډېر خلک اوس هم ورکوي، خو دلته په کنیډا کې ډېر ټرینران دا وایي چې لکه د سا ورکولو ضرورت لویو ته نشته او دی سه په سی پی آر کې مدد نه کوي. نو دلته عموماً چې دی اوس نو صرف کمپریشنز کوي او سا نه ورکوي. سا هغه مریضان هغه کسانو ته ورکوي څوک چې د دولسو کالو نه کم وي، نو دوی وایي چې هغو ته ضروري سرکولیشن چې بریدنګ یې بحال شي، دغه هیلپ کوي، مدد کوي په دې عمل کې. خو چې د دولس کال نه لوی او بری، نو هغه بیا څه خاص مدد نه کوي. بهرحال دواړه طریقې تاسو کولی شئ، دواړه رایج دي، خو دا پکې نوې طریقه و نو ما چې تاسو دې نه هم خبر شئ. بله بیا دا ده چې که د دولسو کالو نه کمی واړی، نو هغه بیا کمپریشن تاسو لږ غونته کې کمولی شئ. زور به کموئ د یوې نیمې انچې پورې چې هغه سینه ښکته ځي. که بیا ډېر وړوکی څلور پنځو کالو یا دریو کالو پنځو کالو پورې دوه دریو کالو نه، هغه بیا تاسو په دې دوو ګوتو باندې دغه شان ته کمپریشن کولی شئ. خو کمپریشن به هم هغومره ورکوئ څومره چې ما ووی په یو منټ کې د سلو نه د یو سل او شلو پورې، او هغه له به دې ماشومان له بیا تاسو دیرشو کمپریشن نه پس سا ورکوئ په خوله کې. دا خبره ضروري ده، د هغې پورې به دا دغه عمل تاسو جاري ساتئ. که دوه درې کسان نو په نمبر نمبر هم کولی شي.
او کو یو کسی یا بل نه پوهېږي نو کم از کم هغه ټلیفون کولی شي چې ایمرجنسی ایمبولینس کال کړي، ډاکټر کال کړي، پیرامیډیک کال کړي، د څو پورې چې څوک هغه ځای ته رارسېدلی نه وي نو د هغې پورې پکار ده چې دا دغه مونږ ورکو او د دې 15-20 منټو پورې بهرحال هغې ته بیا خپل کوشش سړی وکړي. ژوند او مرګ د خدای په لاس کې دی، خو دغه بیا په ځای کې زمونږ فرض جوړېږي نو پکار ده چې هر سړی د سی پی آر دا طریقه زده کړي او که داسې وخت راشي نو چې هغه بیا دا سی پی آر کولی شي.